کافر خو جماعت هم جوړ کړي او کافر خو د مخکی او بل جاپانی او د شروع هغه کړي و د هغه په دې ساحه کې د خوی ما نه معلومه کسانو د لاس او سوار د لاس شي چې به خلک مو نیول سن یو کس سره د پیکاونی شو دولت حواله کو خو دا غی نه لسته دا نه کامرات تمرید کو چې دا به ته سر ته رسولې او مغدي کارونه هغه واغسل او په سر باندې او دا مدرسه او دا جمعیت په یو کال کې دنه چې 2009 په اتم شروع شو او 2015 په اتم تاریخ باندې دا ګټه ته وسپارل شو یوازې دا څومره زده کوونکي زده کړې کوي ځکه خو داسې اوس وخت کې ځای خو پکې ډېر خو دې کې به نو یاره شپږو سوه ماشومان به پکې زده کړي اوه سوه ماشومان او د جامع جماعت دا جامع جماعت ته د شاته مدرسه ده د مدرسې شاته مدرسه هم د جوړه هو د جوړه کړي د هغه شاته لیلا ده که د نږدې نه کتلې شروع کتلې شو شاته ده د مسجد شاته لیلا هم همدلته ستا مسجد هم ده مسجد هم ده مدرسه هم ده مدرسه هم ده مدرسه هم ده درې شیان دي ناکامره اخره کې مده سرته ورسول چې هغه بل شی مړ شو او دا دا چراغ نو به تی تخته ونه کړ سر په راس کې نیول او خطر په ځان منه دی خو خلکو ته کارونه وکړه کدا د دې د ترشاد یو نیر دی چې دا تیر شوی چې ووم دی د چراغ ساحه ساحه شروع دی او د لغمان په ساحه باندې ختمي د غنیر په دغه وګدو کې د غنیر پروت دی چې لازم کې خړو وکړي دی یوازې دا نه چې دغه نیر دونه پیدا خلکو ته رسول دی چې د خیوی د مخکینی زراعتیزم کو په دوه پر پرتله باندې د اضافه شوې ده بابا تاسو څومره وخت کې د جمعات کې ما خو تقریبا د دریم کال روان ده ها د دریم کال دلته د جمعات ساتنه کې د جمعات او د مدرسې او د معاصره مدرسې او ها مدرسه د جمعات دا او لیلیا ده د مسولیت د تا تر غاړي ده ها ناکامره کله راته دلته تا ته ها یو رد راغله ده پاس خطلې ده دغه سي ته د ملګری وو بس هغه پاس راو خا دو بس او نا د غیر او کتل پر راو کتو بس دا ته ولس راغله وو هغه سره مو کتلې خبرې وکړلې ور سره ها راغی هغه خپل جوړ کړی جماعت یو کو چې خراب شوی خو نه او بیا په دې نیر باندې د سلاړو دغه سي بس اندغه نیر مې نظر نه تیر کړ جماعت کې کوم کارونه پاتې دي اوس جماعت کې هو اس کار پاتې نه ده سر په مدرسه دا او بس لیلیا دا ار صفال دین بس څومره شاګردان دي پکې شاګردان نو بس د دقیق تعداد ماته نه ده وته سو به و اته سو هم دا شانته بس برابر کی وته سو به په دې بډیالۍ منطقه باندې د دې بډیالۍ نه نیولې او د درنور بر سره پورې په زورونو او په سلونو باندې دا قویان ویلي دي د قویان دلته ستونزه وه قویانو داسې ستونزه وه داسې ستونزه چې ما درته وویلې چې دغه همدغه یو جافانی او چې دغه خلک د فرار نه بچ کړل دغه څلور کاله پنځه کاله په خصوصا په موږ باندې داسې یو رقم خوشکه وه داسې یو رقم خوشکه وه چې دا هر څه د دې قویان هم د دې جافانی د قوی نه مطلب موږ استفاده کوله داسې چې په دې حال باندې چې دغه څو ځلې دا خلک د وزارت نه دغه خلک راغلي دي او دا لیدلې دي چې دغه ماشومان سره به دا بوشکې وي دغه وي لاسګاډي وي او دا بوشکې به وي مطلب 1500 متره یا 600 متره به دغه د یو خوی نه بل خوی له دغه د پاره تلل د اوبو د پاره داسې وخت راغی الحمدلله چې مطلب کور په کور دي دا قویان وال او دا خلک دغه نه بچ کړل د دې ستونزې نه بچ کړل ټول اندازه تم څومره کوي نو ځینې ځای کې خو به فکر کوم لبرمی پراتم مجبور چې زمونږ ځای کې د سیو چې د جافانی د یو کارو چې دغه ګټه یو سړی تنه ورکوله د کار ټول پلاس او ټویلونه هم پلاس والي دي او دا کویان هم ټول پلاس والي دي په خاطر د چی
چې مطلب دا خلک په دې کار باندې سوده پاتې شي. یعنی هم خلکو ته د کار زمینه برابر د کار زمینه برابر شي. اوس دا تا ته ښه پته وه چې د کانالونو باندې دغه خبرې مونږ د خلکو وکړي، خو خبره دا وه چې هغې دا نه غوښتل چې دا لوډر راولي. هغې به وویل چې دغه بلچه باندې زه کار کوم چې یو سړی تې دغه واخلي، دغه خلک دې د کار دغه واخلي. کنه یو دا لوډر خو د شهر چې مطلب د یو سړي ګټه ده او د یو سړي ته ورسیږي. او دې شپږ سوه نفره هغه څاګانو باندې نظارت دې څنګه وو؟ کله کله ورکته کېدم که څنګه؟ دغه ما درته وویلې که نه چې داسې قویان دی کې شته دی چې 50 مترو ته رسېدلي دي، 50 مترو ته. خو دا د هر قوي ته نه دی، دا یو ځلې کته شوی دی او دا یې سیل کړی. داسې حتی دا په خپله دا خبره کړې ده چې لس سانتي کار وکړي خو کار به نه پرېږدئ، په دې خاطر باندې چې د خلکو دا ورځ ماته نه شي. دغه پارک چې دغه پارک خو دا ده که نه، خو دا په 15 جریبه کې ده او نور دا منطقه ده، دا باغونه دي که نه. نو تقریبا چې دغه آباد هم ده که چې ده دغه 2500 جریبه ده او دغه شاړې ورسره 1500 ده. او دغه جاپاني دغه خدمت کړی و او چا پرې نه ښوده که نه، 15 کاله د نورم هغه پاتې و چې د نورم دا کار مخ ته بیولی وای، خو بس ظالمانه پرې نه ښوده مړې کړه. ښه، دغه باغونو کې څه و؟ باغونو کې دې باغونو کې میوې دي، هو دغه مالټې دي، اخواته لیمبوګان دي، نارنجان دي، ډېر شیان دي. ته دلته؟ زه دلته چوکیدار یم. څومره وخت کېږي؟ ما به 12 کاله وتلي. دغه جاپانۍ تالیدي چې راته ده ولې مې نه لیدلې؟ برخورد یوه خاطره یې راته وویل. کیسه یاره ډېر یو ښه سړی و، کافر و، خو د مسلمان نه باندې کارونه یې کول، د مسلمان نه کارونه یې ښه و. چا ته یې ضرر نه و رسولی په دنیا کې، چا ته ضرر نه رساوه، چې پایده به یې چا ته ورنغله. لیکن په خدای وکړه چې چا به ورته پیشنهاد وکاو که نه، چې یاره موږ ته دغه جومات ډکون کوو یا مثلا دغه جومات جوړوو که نه، ده به بس کماغه به یې نه کوله، دستي به یې ورسره ډمپر والا ورته به یې ویلي وای هلې دې ته خاوره ویسي، هلې دې ته دا شی ویسي. نو ډېر یو ښه انسان و، خو بس دلته نور پلانونه څه شی وو په دغه ځای کې؟ پلانونه خو هغه پلانونه وي نه، اشار هم ده که هغه اوس لګیا او هغه یې آبادوله. اخواته د دې هغه نه اخواته ابلیټسو نه اخواته نوره شاړه هم ځکه ده هغه یې آبادوله. دې ټول شاوخوا 4500 جریبه ځمکې ته هماغه اوبه وي چې هغه نیر جوړ کړی وي. وړاندې دې دلته څه شی و؟ هغه وخت چې دا نیر دې نه وړاندې دلته مرغۍ د تن یې مړه کېدله. موږ خو دا ټول دغه وطنداران هم دي، دا هم د دغه وطن سړی ده. موږ دغه ټول دغلته پراته وو، لیکن به خدای وکړه چې موږ به خیمې ودرولې او باد به چپه کړه، خیمې به م ودرولې باد به چپه کړه. چې کوم وخت کې اوبه راغلې وروره، خلکو آبادۍ شروع کړې، خلکو ځایونه جوړ کړل، بس ټول خلکو به ورته دعا کول چې خدای دې سره ښه وکړي. دا خو د دې سرنوشت په اوس څه شی سي؟ د دې پارک ته یاره نو دا پته به جوړېدو دې پته به خدای ته نو دا انجنیران یې هغه دي، دا سرخودیان دي. نو معلومات به وشي نو اوس خو داسې تازه خبره ده که نه. اوس خو درېدلي ټول کارونه؟ اوس خو ټول ولاړ دي. د قرباني شوي جاپانیو لاسلا افغان ناکامورا مرستې له شمیر وتلې. له سهاره تر مازدیګره مو د ده د مرستو او هڅو یوه یوه بېلګه راخیسته، خو لا هم د ده ټولې بېلګې پوره نه شوې. اوس نو هڅه دا ده چې د ده د مرګ په څرنګوالي وغږیږو او
دا وسیړو ششا وازه څنګه واجه او افغان مسولینو تر اوسه څه کړی. لا لدلمو مننا.